اغیار از داسی هنر لرما د خوشال خان غوندی رهبر لرما که سمندر غوندی مستی کوي تا خو زه کچکول د کلندر لرما که بتلان را سره هر څه کوي زه د مظلوم دعا اثر لرما دومره پسپک نظر قتل مکوا دومره پسپک نظر قتل مکوا د ازمری غوندی زیګر لرما او مغروره ټنډه دومره مگر زوا مغروره ټنډه دومره مگر زوا په الله زه جرار باور لرما سلامونه ملګرو نیکی هیلی احترامات می ومنئ پروګرام ګنډیری ادبي ټولنه او زه یم تاسو ورور شفیق الرحمن په دې هیلی په دې تامې چې روغ جوړ به او د زندګۍ په خوشبو کې وې ملګرو نن خو اول خو ډیر ښایسته موسم ده بارون هم شوه ده ډیر ښکلی ډیر عاشقانه موسم ده او بیا موږ سره نن په پروګرام کې اصل شخصیت موږ سره برخه خولي جناب محمد رشید جرار صاحب چې ډیر ښکلی په زړه پورې شعر لیکي ډیر په پښتو میان انسان ده ډیر ښایسته شعر لیکي ډیر ښایسته سوچ لري څه د طرف محتاجه نه ده هر څه چې ویر شو محمد رشید جرار صاحب ته جرار صاحب سلامونه مو واخلئ وعلیکم السلام شفیق الرحمن صاحب ډیر مننه یو جهان مننه چې تاسو مسته دومره ټیم راکو په دغه وخت کې او په دغه حالاتو کې چې خپل کاروبار سره پرېږدوي خپل علاقه هر شی شو ته وغورځوي د خپل پښتو د خپل د وطن د خپل د خورې مختللو او کوشش مو شروع کړه د اعلی د الله د تاسو ته عمر دراز ډیر کې ډیره مهرباني جرار صاحب بچې تو موږ سره دومره ښایسته خبرې شریکېږي خو جرار صاحب موږ پروګرام چونکې د ادب په باره کې دا که ته موږ سره خپل څو غزل شعرونه شریک کړي نو موږ به ډیره زیاته مننه وکړو تو ډیره مننه او یو غزل ده شفیق الرحمن صاحب ارشاد چې وینې مې زړه نځي تم کېږي کله وینې مې زړه نځي تم کېږي کله زخم د سترګو مې جوړېږي کله واه وینې مې زړه نځي تم کېږي کله زخم د سترګو مې جوړېږي کله زه د سحر مخام په تمه یم زه د سحر مخام په تمه یم ستا ودې وخت به پوره کېږي کله او که دوړوې مې په زخمونو مالګې خو زما زړه درنه صبرېږي کله زما ځواني په صبر صبر لاړه زما ځواني په صبر صبر لاړه وده قسمت می رویخیگی کلا واه دیر ته کچو دا مرگ بندونه تڑه جرار پختون دا پشاکیگی کلا واه دیر دیر زبردست دیر مزدور من سے بس دا چو غزل کچو سی جزت پی یو دا غزل ارشاد. دا نورو دیتا دلی که دا مسفر ورونو تا دا چی چمرا شوکین دی اکثر مجانا مسفر ملگری دی دا هم دیر غزل دی چی مجتا مسفر رو تک خو دا د ټولو پښتنو ورونو ته د ډلې وي اول رئیس ته بیا نورو ټولو پښتنو ورونو ته ډلې ده د زړه په وینو د ستم خیبره د زړه په وینو د ستم خیبره ځکه د خاوره ښکلوم خیبره دا میمان دا پیمان ویمه پتا بزان قربانوم خیبره دا پیمان دا پیمان ویمه پتا بزان قربانوم خیبره زننګلی د خوشال خان مسیم زننګلی د خوشال خان مسیم په هر سنگر بدش غرم خیبره د لوی کبل نه تر اٹک پورې ځان به پتا تل سوځوم خیبره بیا وای دا ډیر د لوی کبل نه تر اٹک پورې ځان به پتا تل سوځوم خیبره رنجه رنجه په ګلوري نه خاوره د زړګي سترګې توروم خیبره ته د جرار خټک د زړه ګلابې ته د جرار خټک د زړه ګلابې مدام غزل پتا لیکم خیبره ډیر ډیر زبردست کلام یو بل غزل مپی غړو کسو غلطی وی پکې ارشاد ارشاد غونډه زنه د شین خالې خدا څه عجیبه دی په کمال خدا په غونډه زنه دې شین خال یخه ده څه عجیبه دې په کمال یخه ده څنګه دې دندستا رخسار وکړمه چې په رخسار دې زلفو ټال یخه ده
لکه پتنګ درته دورای رزم د بم پسار دی بل مشال یخدا مخرخ کرکا ناز نخری مکوا مخرخ کرکا ناز نخری مکوا دجر پستر گم دشال یخدا جرار خټک درته حیران مډیر جرار خټک درته حیران مډیر چې په جمال کې جمال یخدا واخ ډیر شان ډیر زبر ڈیرا میرا بنی ڈیرا مننا جرار صاحب چتون دمرا کلی پزر پوری شرون ووری دو قدر منو داو محمد رشید جرار صاحب چتو سے ڈیر کلی ڈیر خیستہ شرون ووری دو مشتق ڈیر خوان رو کو یقیناً چتو ستب خوان دیر کی نو دی مخت پروگرام پورے خپل گرون ورور تا اجازات فیر کے چچی تکی وے پشولا بہت بریالی اسے دی آس پاس نجدے صفائی خیول ستے زون ہم خیول ستے لوی اللہ پامان پاکستان. Thank you.